طول عمر دخبل قام بخدمت كي چگر زيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي طول عمر دخبل قام بخدمت كي چگر زيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي كورجوي او كشپوي دقام په غم اختوي كورجوي او كشپوي دقام په غم اختوي نو ځکه خود قام دلوي غم خوار په نوم یادېږي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي طول عمر دخبل قام بخدمت کی چگر زیگی اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي چی چرتا هم وی غونډا دیوی هلتا پمنډا چی چرتا هم وی غونډا دیوی هلتا پمنډا گلگت بلوچستان او کرا چیتا هم رسیگی اغا مولانا رحمن الله رحمانی سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي طول عمر دخبل قام بخدمت کی چگر زیگی اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي د مور یې چې ارمان وو په هغه لار روان وو د مور یې چې ارمان وو په هغه لار روان وو پلار هم بایې لډېره خوشاله ننن چړېږي هغه مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي طول عمر دخبل قام په خدمت کې چګر زیږي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي کلو دی کا وړ دی ځوانان دی کا زړ دی کلو دی کا وړ دی ځوانان دی کا زړ دی اریو تر نا خوشاله اولاد نا بازاریږي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي طول عمر دخبل قام په خدمت کې چګر زیږي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي تبریک دیشی دستار شیرین دیشی گفتار تبریک دیشی دستار شیرین دیشی گفتار قلم ند امجد دغ چکر خسادریگی اغا مولانا رحمن الله رحمانی سفارغيگي اغا مولانا رحمن الله رحماني سفارغيگي
قلم ند امجد دغه څوکر خسازريږي هغه مولانا رحمن الله رحماني سفارغيږي هغه مولانا رحمن الله رحماني سفارغيږي طول عمر د خپل قام په خدمت کې چې ګرځيږي هغه مولانا رحمن الله رحماني سفارغيږي هغه مولانا رحمن الله رحماني سفارغيږي